جناب دا علما روان دي په موټرسایکل باندې او دا کسان په د اوبو گزارو کې د شان سیدا آیا دا ماشوم کړي دا او کنا ګوري یو خبره درته تاسو ته کوم کنه اسی مونږ وایو سیاسي علما پلانې ډینګرې سیاسي علما خو صحیح ده ځه خو بس پرېده ځه دا علما چې کوم دا روان دي د نبی علیه الصلاۃ والسلام پګړې په سر باندې دا او ګیره د چا دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم العلماء ورث الانبیاء سیدا دا د انبیاء وارثان دي وارثان دا کم چې روان دي په دې لار باندې کنه او دا کسان به گزار کوي اوس کو چې دا ماشوم گزار کړي کنه نو تاسو راته وای دا ماشوم په خپل پویږي زما زوی له جزو د سوي ما زما ماشوم نه زو د سوي غټه عقبه کوي نو دا چې چا هم کار کړي دا غټ کار دی سیدا زموږ اختلافات دومره مخکې لاړل دومره مخکې الله بندګانو دا علما دي علما ګوره سیاسي علما خو پرېده صحیح ده اخو بس مونږ وایو چې دا دي هغه کې خبره ترې نه کوم دا علما خو روان دي کنه دی علما چاته سوي دي تاسو راته وایي ځه په دغه موټرسایکل باندې روان دي درې کسان دي درې هلکان دي علما دي او روان دي چا سره کار هم نشته او د شان پې ګزار کیږي د الله بندګانو زما نبي د علما مبارک سوی دی عالم سره د لاس میلاو کو کنه زما نبي فرمای ما سره لاس میلاو کو دی عالم سره د غاړه میلاو کړه زما نبي ما سره د غاړه میلاو کړه یو عالم تکتل باندې ثواب تعالی الله درکې نو تو په هغه گزار کولای شي الله اکبر کبیره او دا بعض کسان وایي و ټول نه مخکې به علما جهنم ته سیدا یو عالم جهنم ته لاړی سیدا ځه لاول خو به زینا انشاءالله موږ ټول مسلمانان به نځو که خیري الله به رحم کوي کو بیا هم لاړو که یو عالم جهنم ته لاړی سیدا او تو خپله سزا وخوړه او دی بیا راووتو نو تو وایې دا عام کس د درجې ته رسېدی شي تاسو راته بیا وایي ځه علم نسبت خو د هغه سره پروت دی خو کو دی زی د ګناهونو په وجه به ځي جهنم ته په جهنم کې به د خپل ګناه هغه چې کومه ګناه یې کړې د هغې به سزا خوري بیا به راخیږي نو چې بیا راوځي تو وایې تو ته رسېدی شي د عالم ټوله شپه خوب او د عابد ټوله شپه عبادت ورته نشي رسېدی ته په خپله سوچ وکړه عالم به د ستورو برابر شفاعت کوي او دا موږ چې وایو نه پلانې عالم او ډینګری عالم دا پکې ما ورته ګوره فرق کوو نبی علیہ السلام بګه فرق دا نه کړي ګوره یو عالم دی ګناهګار دی ځان له ګناهګار دی د عوامو بګه کار نشته د عالم مثال د غلام د خپل عقل ټول ژوندۍ ور کړی زما دفتر دی زما ټول ایجنسی نه ما سبګه درسلور کسان کار کوي زما چې کوم خوخت هغه ما سره کار کوي زما چې کوم خوخت هغه ما سره کار کوي زما سره یو کس دوه راغلی او زما خوښ نو ما لرې کړل الله مکمل مې لرې کړه مې تاسو به زما په دفتر کې کار نه کوئ دا الله بندګانو دا علم دا کتاب دا د الله دی الله خلق را چڼ کوي دا علما ټول را چڼ شوي دي کور څنګه دي نو تاسو راته یو عالم جهنم ته لاړ شي که نه او هغه راوځي نو بیا به ورته دا عوام ورسي د عالم درجه خو عال دي د هغه سره ده الله په دې ډېر سخت بېسوره شو زموږ اختلافات دومره ورسېدل ګورې کو څوک بلدرحمان صاحب سپورټ کوي کو څوک نواز شریف صاحب سپورټ کوي کو څوک عمران خان صاحب سپورټ کوي کو څوک هر یو سپورټ کوي که نه دا الله بندګانو نو علما خو دغه شان مه ولې که نه دا څومره سپک کار دی دا خو زموږ ورثه دي دوی خو به شفاعت کې په قیامت کې د ستورو برابر شفاعت به کوي زما نبي فرمایي چې څنګه مقام او سپوږمۍ ته په ستورو حاصل دی لاندې چې تاسو ګورئ سپوږمۍ څومره غټه د ستوري واړه واړه دي د لاندې نه دقه شان مقام عالم ته په عامو خلکو باندې دی الله اکبر بیا نبي اسلام فرمایي زما مقام چې په تاسو کې په یو ادنا کس باندې دی ادنا کس دقه شان د عالم مثال په عوامو باندې دی او د عالم مرګ دا د عالم مرګ دی دا ما ورته پکې وایو چې دا داسې او دا هغه سي پلان او ډینګه وخوا دی او داغه دی دا داغه دی د الله بندګانو د عالم حتک کول د قیامت نشانی ده الله به تباہ او برباد کی بل د الله د اولیاء سره جنگ کول د هغوی سپکاواله کول دا ګوره الله فرمای دا زوله اعلان جنگ کوما زما سره به جنگ کوي نو د علماو نه څوک د الله غټ ولیان شته ترته وای مړه زه چې د دوبۍ ویزټ کوم د دوبۍ په دې ګیره ما نه پریدي زه چې اماماتي کوم زما سره 15,000 روپۍ تنخوا د فرض کې به راته خلک سپک ګوري وي مولا دی چاندخور دی فلانی دی او ډینګری دی د دې ټولو باوجودو زه علم حاصل کړم الله مال سره کوي ته راته څه وایې زه ولې نوکري ما نشوه کولی د امامان نوکري کولی نشي خو دا ولې دا الله راچڼ کړي دي نو د الله بندګانو کو د هر چا سره تعلق ساتي که نه اختلافات دومره مخکې مه ورولې دا علما دي او روان دي که نه بس الله دې موږ ما په یقین په الله وکړو په دې کمنټس کې هم اوس بعضې خلک و چې دا داسې
چې دا خو دې خو پلان او ډینګو بس هیڅ نشو ویلی یار خو بس الله دې موږ معاف کړي علما دي بس علما دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام وارثان دي ښا او عائشه صاحبه فرمایي نبی علیه السلام درهمونه نو پریخي زمکه جیدادونه او بینک بیلنس پریخي نو صرف کتاب او زما سنت چې څومره خبرې ترې دی پرېښې دي د الله کتاب یې پرېښې نو تاسو ورته وایئ دا دین اسلام یې چا ته پرېښې د علماو ته پرېښې نه دی دا چا سمبال کړی دا دین اسلام تاسو ورته ووایه د قرآن حفاظت څوک کوي زیات الله یې کوي خو ذریعه څه دي دا علما دي ښه دا علما کو هر مکتب فکر سره تعلق ساتي علما دي بس الله دې موږ معاف کړي یار نو